د مینه ټي وي چینل درنو کتونکو سلام ستړي مشي واخ نو په خیر پام وکړئ د دې سات خبري ټولګي ته عمران خان وایي هر حکومت چې د خپل استادانو ډاکټرانو او دولتي کارکونکو معاش نشي ورکولی هغه به سقوط کوي د پاکستان لومړي وزیر عمران خان په اسلام آباد کې د اسلامي همکاري سازمان غونډې ته په وینا کې په افغانستان کې له ترهګرۍ سره د کارنده مبارزې لپاره یو پیاوړی حکومت اړین بللی دی نوموړي په افغانستان کې د داعش ډلې ګواښ ته په اشارې ویلي چې د دغې ډلې مخنیوي لپاره افغانستان یو پیاوړی حکومت ته اړتیا لري عمران خان دغه راز خبرداری ورکړی دی چې که د افغانستان اوسنی ناوړه بشري وضعیت مخنیوي لپاره بیړني ګامونه پورته نه شي په دغه هیواد کې به ګډوډۍ رامنځته شي چې په خبره یې د هیچا په ګټه به نه وي هغه همدارنګه څرګنده کړې ده چې افغانستان بیړنیو بشري مرستو ته اړتیا لري او څو پورې چې په دې اړه شرطونه له منځه لاړ نه شي افغانستان ته به مرستې ونه رسیږي طالبان وایي مرستو کې د توکو پر ځای نغدو پیسو ته اړتیا لرو د طالبانو بهرنیو چارو وزیر د اسلامي همکاریو سازمان د بهرنیو چارو وزیرانو په غونډه کې ویلي چې افغانان په اوس وخت کې تر هر څه زیات نغدو پیسو ته اړتیا لري نوموړي په خپلو څرګندونو کې د اسلامي همکاریو سازمان د غړو هیوادونو له استازو څخه وغوښتل چې افغانستان سره د بشري مرستې وکړي هغه وویل له یوې خوا مو ولس جګړو وچکالۍ او د کووېډ 19 ناروغۍ او فقر ځپلی دی له بل خوا زموږ د خلکو په میلیاردو ډالر زیرمې کنګل شوي دي د پیسو د نړیوال صندوق نړیوال بانک آسیایي بانک او نورو ادارو لخوا انکشافي پروژې او مرستې په ټپه ولاړې دي په دې کار سره د روغتیا معارف او عامه خدماتو سیستمونه له خطر سره مخامخ کیږي او زیان یې ولس ته وړي هغه د غړو له هیوادونو وغوښتل څو له امریکا غوښتنه وکړي چې کنګل شوي پیسې بیرته ازادې کړي ځکه په باور یې د دوی حکومت ضعیفول د هیچا په ګټه نه دي عامر خان متقی ویلي امریکا چې په افغانستان یې بندیزونه لګولي او د افغانستان شتمنۍ یې کنګل کړې د دې زیان یوازې افغان ولس ته رسیږي او د افغان ولس له بشري حقونو څخه ښکاره سرغړونه ده دا به له یوه ولس سره دښمني وګڼل شي د نوموړي په خبره د اګست 15 له تحول وروسته افغانستان کې سرتاسري سوله راغلی او د هیچا ژوند ته د سیاسي او نورو ملاحظاتو پر بنا کوم ګواښ نشته ازبکستان وایي افغانستان سره د ریل پټلۍ کار راتلونکی پسرلي کې پیلوو د ازبکستان د ترانسپورت وزیر د طالبانو د بهرنیو چارو له سرپرست وزیر سره په لیدنه کې ویلي دي چې د ازبکستان او افغانستان ترمنځ د ریل پټلۍ کار به په راتلونکي پسرلي کې پیل شي د طالبانو حکومت د بهرنیو چارو وزارت ویاند عبدالقهار بلخي په خپل ټویټر پاڼه کې لیکلي دي چې دا لیدنه تیر ماښام په اسلام آباد کې وشوه چې د ازبکستان د ترانسپورت وزیر الهام محکوموف وویل چې دوی به افغانان د ریل پټلۍ په برخه کې وروزي او همدا ډول یې په هر اړخیز اقتصادي همکاري هم ټینګار کړی دی د یادونې ده چې افغانستان ازبکستان او پاکستان په 1999 میلادي کال کې د دریو هیوادونو ترمنځ د ریل پټلۍ د لارې د نقشې په اړه موافقه کړي یاد سند هماغه کال د افغانستان د تیر جمهوري حکومت د بهرنیو چارو وزیر حنیف اتمر د ازبکستان د لومړي وزیر مرستیال عمر زاکوف او د پاکستان د لومړي وزیر مشاور رازق داود لاسلیک کړی و باجوړ کې 14 اته کسانو ته مرګ ژوب لاړولی دا د خیبر پښتونخوا په قبایلي سیمه باجوړ کې د سیمه ییزو ټاکنو پر مهال د عوامي نېشنل ګوند د پلویانو پر موټر 14 شوې ده چې په نتیجه کې اته کسانو ته مرګ ژوب لاوښتې ده د باجوړ پولیسو ویلي چې دا پیښه په مامون سیمه کې د پولیسو پوستې تصویر رامنځته شوې ده چې په پایله کې 2 تنه وژل شوي او 8 نور ټپیان شوي دي د پولیسو په خبره په پیښه کې ټپي شوي کسان یې د باجوړ ښاري روغتون ته لېږدولي او روغتیایي حالت یې د ډاډ وړ ښودل شوی دی تر اوسه پورې د 14 پړکو مې وسله والې ډلې پر غاړه نه ده اخیستې د ترکیې د بهرنیو چارو وزیر مولود چاوشوغلو له افغانستان سره د خپل هیواد د مرستو او همکاریو پر دوام او پراختیا د ټینګار تر څنګ څرګنده کړې ده چې د دغه هیواد سوداګر او کمپنۍ په ژر په افغانستان کې کارونه پیل کړي نوموړي دا څرګندونې د هیواد د بهرنیو چارو وزارت له سرپرست امیر خان متقی سره په لیدنه کې کړې دي په ورته وخت کې د بهرنیو چارو وزارت ویاند عبدالقهار بلخي ویلي چې متقی دغه راز د ایران د بهرنیو چارو له وزیر امیر خان عبدالحیان سره هم په افغانستان کې پر امنیتي او بشري وضعیت او دغه راز د دواړو هیوادونو ترمنځ د تجارتي اقتصادي او سیاسي اړیکو پر پراختیا هم خبرې اترې کړې دي بلخي ویلي چې عبدالحیان یو ځل بیا په افغانستان کې د ټول شموله حکومت پر جوړېدو ټینګار کړی دی
قریشی وای د فلسطین او کشمیر خلکو په سیر د افغانانو ملاتړ هم باید وشي. د پاکستان بهرنی چارو وزیر شاه محمود قریشی د افغانستان په اړه د اسلامي همکاري سازمان په جوړه شوې غونډه کې د افغانستان اوسنی بشري وضعیت اندېښنې وړ وباله او له ټولو هیوادونو یې د بیړنۍ مرستې غوښتنه وکړه. هغه وویل چې نړۍ باید د فلسطین او کشمیر د خلکو په څیر د افغانانو ملاتړ هم وکړي. ښاغلی قریشی نن یکشنبه په اسلام آباد کې د دې سازمان په غونډه کې ټینګار وکړ چې د سیمې او نړۍ هیوادونه باید له قید او شرط پرته افغانستان سره مرستې وکړي. د نوموړي په خبرې او باثبات او سوله ییز افغانستان د افغانستان تر څنګ پاکستان او ټولې سیمې ته ګټور تمامېدلی شي. هغه زیاته کړه د افغانستان اقتصاد پاشل د کډوالو او ترهګرۍ د ډېرېدو لامل شي او دا د سیمې او نړۍ پر امنیت ناوړه اغېز لرلی شي. سپینه ماڼۍ وایي امریکا له روسیې سره خبرو ته تیاره ده. سپینه ماڼۍ وایي واشنگټن تیار دی چې د روسیې امنیتي غوښتنو په اړه له مسکو سره خبرې وکړي. د سپینې ماڼۍ د ملي امنیت سلاحکار جک سلیوان ویلي امریکا د ناټو متحدینو دریځ څرګند کړی دی او ټول له روسیې سره مذاکرې ته تیار دي، خو په خبره یې امریکا هم خپلې اندېښنې لري. نوموړي ویلي که څه هم روسیې اوس د امریکا او ناټو د فعالیتونو اړوند خپلې اندېښنې شریکې کړي، خو امریکا به هم د روسیې د فعالیتونو په هکله خپلې اندېښنې پر میز کېږدي. سپینې ماڼۍ دا څرګندونې په داسې مهال کې کړي چې په دې وروستیو کې د روسیې او لویدیځ هیوادونو ترمنځ کړکېچ زیات شوی دی. روسیې ویلي چې د هیواد د امنیت لپاره یې خورا مهم دی چې ټول روسیې ویلي چې د هیواد د امنیت لپاره یې خورا مهم دی چې ناټو بل کوم هیواد ته د غړیتوب اجازه ورنه کړي او امریکا باید موافقه وکړي چې د پخواني شوروي اتحاد په هیوادونو کې هیڅ ډول نوې اډه جوړه نه شي. د افغانستان د کرکټ د 19 کلنو نه کم عمره لوبډله د آسیایي جام په لوبو کې د ګډون په هدف متحده عربي اماراتو ته ولاړه. د افغانستان کرکټ بورډ ازادي راډیو ته په یوه پیغام کې ویلي چې دا سیالۍ به د اته آسیایي لوبډلو په ګډون د ډسمبر په 23 نیټه پیل او په 1 نیټه پای ته ورسیږي. په پیغام کې راغلي چې د افغانستان د 19 کلنو ځوانانو لوبډله به په خپل ګروپ کې د هند، پاکستان او متحده عرب اماراتو سره لوبې وکړي. د سیالیو له پیل مخکې به په کوربه هیواد کې افغان لوبغاړو ته یو روزنیز کم هم جوړ شي. تر متحده عرب اماراتو وروسته د 19 کلنو کرکټ ټیم په راروانه جنوري کې ویسټ انډیز ته ځي، څو هلته په نړیوال جام کې ګډون وکړي. د کرکټ د 19 کلنو څخه د کم عمره نړیوال جام سیالۍ د جنوري له 14 د فبروري تر 15 دوام کوي. درنو کتونکو د دې سات خبري ټولګه تر همدې ځایه وه. تر بیا او بلې ټولګې ښې شېبې د الله په امان.